Assalamu alaikum, gran gotan ko zem Sobia Khan, umilam tasbaro jor or TikTok case ngi chita so patara mung rafta da milmani sta pano jona hali sar khabar de tariko na chim ko actor ago khtira bata so period par drama ki katli de filmo ni ki hum katli dubai shogan ki bata so dil zyad katli aur dil khidmat de mukhto la pal kare de hum sab story ki maujood maujood de sangeen ai takal program kya rakle ho assalamu alaikum wa alaikum salam Sobia Khan TVN ustaz tul team ta de ramana chim ngonte war kote khalko ta mudawat rak among the Mokala can Sasolina Shukria da Kuz among Minawal Chikum di the Dim Dira Shukria da Kuch is among program guri, inshallah. Sorry, give a Habari Tariki, Sasta John Barrick, Sasta Zona Time in the car. He was a Sasta Mutu, Dira Pokhtan, Minawal, and the life column, Pekke, almost as she comes them Sandra Gara, Retas to Dilzia, the Gani, Betas of the Delhi, or Tospa Market, the Gani, Dilzia, the Otos Dilzia, the Hohawe, Musa Sudoki, Major Sadiq Shinwari, the whole program character. Aslam Liko, Walekum Salam, Mirabanita, Salam Costa, Zutimta. Thank you so much. Minawal taas mujhe Facebook to gaad mujhe lazmi margatiya ba kam to live call kabhi mujhe live call number de 0304-98-211 دا غوډیر په خوانې قصه دی زغوت کم اس کم دی وخت کې دا 250 کال عمر لرم ها او په 69 مې پیدایشت جی تقریبا دا سي لس پندل لس کال عمر کوم جی او د پښتو یو فلم مې وکړه علاقه غیر علاقه غیر نوم به فلم لیکن وې فلم او په غالبا شپږ روپیه او پنځه روپیه ټیکټ صحیح او مغه یو ستنو لګیدا بس بیا شوقي شو بیا فلم او فلم او بس قتل او را قتل چکله دا سېج ته ور پخې دو چا 30 کو شاته رسیدو خپل خود مختار کیدو جی د مور پلان یې را ارونو نه یې را کمې دا ځوان کیدو دې طرف ته توجه راغله صحیح په شو کې شوم چې زه یک ټینګو کوم صحیح نو بیا د ټلویزیون دروازې م ډېر موده ټکولې دي جی او ډېر پروډوسرانو سره بیا په ټي وی نه لګ ډېر ټکا پکا کار ملو شو خام خېری ډرامو مو جی جی مسعود شاہ صاحب سره روغلی ونی کړی و ها د پی ٹی وی نه سره سره بس بیا پکې دانش تر حال جوړ شو دی کی برور و او هم سټیج ډرامې کولی صحیح دغه سره چلی دو بس وخت سره بیا پکې وخت راغی 2000 نه پس فلم ته لاړم ها نو فلم انډستری کې مې تقریبا د پښتو 30-40 فلم مې کړی دي جی او ټول مې قابل او مشهور ډایرکټرانو سره کړی دي الله دې وبخي نسیم خان سره جی جی لیاقت علی خان سره جی یو دو فلم مې کیسر سنوبر سره کړی دي صحیح او بس را روانې مو سی ډی م به دی غلا صحیح او دین له ودا امارات شوګانی چې دین وایز پروډوسر جی د په وسم نه لرم خو ز پروډوسر هلته ز جوړ کم ما سره ملګری وی ان شاء الله ته تاوند سر خلکو کی تاسو من ٹرسٹ کوي خلک زیات او اماراتو کې د 2008 نه دی خو ما نه چا شو پختونو کې نه دا کړی دا ډیر غټه خبره ده تاسو باندې غټ ٹرسٹ کوي تاسو دونه کامیاب شو غانی خلکو لکوي تاسو څنګه راغی د شو بستا چان امپریس شوی غانو طرف ته راغی زمون خو یو ماما دی جی جی او هغه سره ډیر شوق جی او دا هغه د مخم بس موسیقي سره شوق شو جی او راغلی ورته صحیح پہلا غانم کما یو ول جن اساس پہچان جوړ شو خلکو پہ جن دی چې صادق شنواری م سوکشتا په مارکیټ کې پہلا غانا په مخشانه شتور پی گیا نور دے زړګیا ها دا پہلا غانا صحیح شاعری ته په کم نسبت تاسو ګلن سبا خو شاعری هغه دونه معیار نه پاتې شو لکه خلک وی لکه تاسو په خپل فلمونو کې ډیر زیات کار کړی فلمونو غانو ته خلک هغه ریسپیکټ نه ور کوي خلک دې کې شاعری کې خبرې دي لکه دې ته په کم نسبت تاسو ګورئ یاره دا اوس خو چې کومه شاعری کې کنه جی جی بس الله دې دوه ته نیکو دې تور کې امين لس بلوټو ته الله ګنټي ته ګوري کنه جی جی او دا ټول خلک ګوري لیډیز ګوري جنس ګوري جی جی بس دا سی لیول سره په کار دی هر شی جب کاغه په خپل لیول غنا اندازې کی اندازې نه بار نی او نن سبا خودکشه د ماکه د پتاسه د مرشه د خلک اوري جی جی بس یو نکریزو کې به ووري به نه اوري صحیح او شاعران خو هغه په خانی وو جی حمزه بابا شو رحمان بابا شو غنی خان شو خیبر شو جی ساحل سیب شو زمنګ د افغانستان د سیمه ملنګ جان بابا شو جی محمد نور بابا شو هغه ته وسه پوری کچر د واده ته منګ لړ شو او موږ باندې پرمیش د دې خلکو کیږي صحیح او نو شاعرانو سو پرمیش نه کوي صحیح بچي په خو بچي فلم جوړې دو جی جی نو زمون یو فلم شوټینګ ته تللی و ما جی نو سکرپټ بولی کړی شو
صحیح سکرپ لبه بیا ډایلاګ لیو سړی راغوستو صحیح بیا به شاعر راغوستو و یې رجی دا ایرو کلی ته تلی دی او د ددلته یو جنې سره دوستانه جوړ شو جی او وی دا ایرو له کارت ورک چې زما په خور کې کور دی راشه صحیح سچویشن به وته خو جی جی دا جنې له دا ایرو راغی اکاډي ورکلو چې دی په ایڈرس راغی اجنې ته پته لګی دا چې هغه سړی د ما کارت ورکړو راغی وی دا وته غانه کوي صادق صاحب شاعر خدای دې وبخي امیر غلام صادق صاحب ډیر زبردست سړی یره وی چیرې لوې چې اسکلا او چې اسکل एकदम کرب کرب چې سړی دې خو غانې ولیکلا جی هغه غانه زنن تاسو ته ما اوسم سوپر هټ توغه وخم سوپر هټ واده ایرو چې کلا راضی دي جنې ته جنې وته غانې یارا چې راځي دلدارا چې راځي ګلونا غوړ اوم درته پلا را چې راځي تو ګور سچویشن مطابق ایرو لا غراځي او مغه مطابق اوس موږ فلم والے جدي چې مارکیټ کې د صادق صاحب غانه هټ شو ار اوچته کې نه سٹورې ته ګوري نه سچویشن ته ګوري ور ویلی پکې وای دا هټ سٹوري او طرف روانو غانه بل طرف روانو مقصد دا چې سٹوري کل چې کم یو مقصد دا غي مقصد مطابق غانه شي پکار شيری پکار پهل ډرامه دي کم یو کړي بچ هغه ټایم کې سر ټیکس مو درډې دا اوس خلک شکر درډې اوس خلک نه ټیکه باندې کې غیا ډرامه کې ریټیک خدای چې دا هغه ټایم سره انسان زینی بعض اوقات یا سر ډسټرب یا سر خبري جی جی او مسله پکې نو خلکو نه ریټیک کیږي بہرحال ډېر خلکو زیندا سي چې خبر ووري نو هغه एकदम ګوټه کی او زه خو چې په خپل یو ځل دوه خبر ځان سره ګوټه کوم نو بیا را نه ان شاء الله نه په وخم زړو ډرامو کې چرته د سری ټیک نه پہلا ډرامه دې کم یو واو فرست ټایم پہلا ډرامه تاسو کم یو واو په ټلویزیون جی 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 ټلویزیون نو زما خیال تعالی شو ډرامه او ډېر نن 50 دیش کال مخ کی ها اګه کریکټر تاسو کم یو هغه کې ولدار کریکټر او دلته نه بشارت خان او هغه وخت نبیل خان یو ډیر ایوین اوس د جانگیر کور عالم دا جی جی هغه وخت جانگیر سره واده نو شوی صحیح او هغه پکې روان او دی د کلی نه تختی تختی بیا لار کې پولیس نسی پورټیکل والا ته ایجنسی ته وړي پورټیکل والے چینی سن پورټیکل کې بیا ځه ولدا صحیح په دې خبره تر کو خو یو لایف کال دی ګور چې سوکتی هلو اسلام علیکم وعلیکم السلام سوبیا خان خایم شکر دې چې سو خبرې کې ته کم زینا Hello? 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 تاسو دوباره ټرایو کې تاسو کال بولېږي خجیتا سو خپل سټوري سره نو بس هغه ډرامو ډېر د 50 کال خبره هغه موکلله دا ودا سی په ټي وی کې ډېر ډرامې راغلي چې کړم د اخیری ډرامې په کې روغلی ونی کړل دا چا غېکم مسعود شاہ سے دیو پولیس سوالدار کریکٹر را کرو جی جی ہیلو اسلام علیکم ہیلو ہیلو زما په خل کال کې سم مسله تاسو دوباره ټرایو کې تاسو کال بوله کې چې هر څوک ښه جی نو بس هم دا لګیو د جون په لارو کې جی جی بیا په کې داسې دوه راغی سٹیج طرف تم توجہ ورکړنو بیا په سٹیجونو لګیو کومیډي ډرامې باغه وسره مونږ کولی زمونږ ډیر قابل احترام سینیئر جی اسماعیل شهید صاحب جی جی شینو ماما قاسم الله صاحب دې ټول سره به مشترک مونږ بیا دلته په شرال کې سٹیج ډرامې کولی دغه کې ډیر وخت مسوکو بیا په کې ودا ور راغی سی ډی رو وات صحیح سی ډی کې مړم به ډرامه کړی دا ګجر بدمارش ویلن کریکٹر مې کړو جی او نن پوری سوپر دوپر هټ چلے دلی دا بیا به دری غو کړی چې خبره پرون مې یو په کې شوټینګ کړی صحیح بس لګیو پکې خا خبره دا بده به مو خبرې ترې کوم سره نه ګلوکار سره موجود دي نه مې راي اخلو چې ډرامې زمو سنگ خشیو او سنگ ترکه سم ته پکاره خو سه یو لایف کال دی ګورسو هلو اسلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبرې کې ته کم زینا جی مختار خبر کوم جی تا کم زینا لکړینا لکړینا جی تاسو جی تاسو خپل پروگرام کې هر کله په پروگرام کې بس وای مو سر سنگین جانان ناشته او مو سر صادق شنواری ناشته بدا هو دا ملک سرمایا دا او چې دا فنکاران او دا کاران یې زموږ ته کم دی نو څه کا پاتې یو مخ ته تلی شي جی او دې لپاره چې کم دی زموږ ته ډیر قدر دی او ډیر غړ دی جی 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 مستر صادق صاحب ہم ناستے سنگین جانان ہم ناستے سنگین جانان ڈیر ڈراموں کے کار کرے تاس بڑیر پر ڈراموں کے قتلی خبر وستر کول شئی بلکل جی بلکل جی مختار صاحب اکم کوا
حجی تاسو ګډیر خسته کار کوي او دا ملک سرمایه په کار ده زموږ ګونه مه نه ده پیل دی چې دا کوم کسان پنکاران دا کله فارغ شي چې دوی لپاره څه پیکج دغه کې ردي بچو لپاره د تعلیم د خپلې ټیچرې ما حجی لپاره څه وظیفه کې دي تاسو ټیچنګ کوئ او جی موږ ټیچنګ کوو کم سکول کې آئی ثقافت پختو زمون فنکارانو پکې ډیر پرمختګ کیږي جی جی صحیح پروگرام کې نور سوای جی بس مو خدا وایو کنه چې زکم زمونږه فنکاران دي اداکاران دي پکار درې چې دي کله دي ټایم تیسو نو بیا خو دي نه اداکاری کولې شي نه فنکاری کولې شي حکومت نه زما دا پیزې چې دي لپاره وظیفه مقرر کی یا دي بچو لپاره ایجوکیشن سپورټا ایجوکیشن کی دي لپاره کی دي چې دي بس یار زکه چې دا یې خو فنکاری نه کوي کنه چې فنکاری وته دا به ایجوکیشن څه یو مخکې ته ځي کنه صحیح جواز خو اجي صحیح نور کو پروگرام کې نور سویل غواړي نو ویل شي نو ثانک یو سوریا خان ثانک یو سو مچ ډیر مننه ثانک یو سو مچ تکال کول لپاره ډیر زیاته مننه ډیر خو خبرې کې لګا ډیر غټه خبره پکې دا وکړه چې فنکار به لیټیک شو ډرامي به کوي او ټایم پر به ډرامي هم کوي هر څه به کوي قطایي بچي خو دی فیلډ نه راځي په کار چغي ایجوکیشن خو تعلیمونه ولا حاصل کې حکومت دی لپاره سب وظیفه مقرر کې شهید بچو خو سبا مستقبل خشي کنه پوې سړی او جی جی یار سه به ډیر خو قابل سړی ډیر خبره وکړه جی جی داسې خلکو دی خدای پاک عزت کی چې زمونږ د غریب خلکو عزت کی زمونږ خیال ساتي او یقینا چې زمونږ موجود حکومت دی وخت کې د فنکارانو ته وظیفه مقرر کړی دا خو پاغي کې صدا سي ګروغان کې نو لیدي چې سنگین اکټر دی نو په خپل یقینو کې زه اعتبار کړم او استا پکې نشته نو ساریانه مو خاندم نو یې چاته مینت کړی چې ورشم چاته يم چې مال امره تاسو وظیفه نه مقرر شوه نه مقرر ولې نه تاسو کم از کم ډیر وخت نه تاسو کم از کم 40 سال نه تاسو کار کوي شو بیس کې لګي او دا مینوال تاسو ګوري په سکرین نه باندې تاسو ګوري تاسو د خندا کریکټر تاسو کړی سیریس کریکټر تاسو په کاسو سره حق ملاو شوی دی نه چا نه وغواړو الته کمیټي منزور کړو کمیټه صادق به جنې صادق له ورکه ما پی جنې مال را کتا نه پی جنې تال نه درکې الته یو داسې ماحول چلید پکه څه کسان را پاسې د لغی جلسې جلوسونه وکړل هغه کې چې کمی چې شروع والی هغه نه 15 شپه غوښتل داسې بس نو تقریبا 5000 فنکاران دي جی جی او 500 لوزی په مقرره کو 4500 بیروزګار کړیم دي او خفه کړیم دي نو موجود حکومت مونږ هم یو ریکوست کوو چې دغه خلکو یا خو دې ټولو ته یو شان ورکړي او ورسړی ته او دا مخ ملازی ته وباسي مهرباني وکړي زدانیم چې مال دې راکې نه داسې زما په شان نور ډېر مانلوی به فنکاران هغه مطلب دی چې بیروزګارې سره مخ دي اس سره ډېر موجودو حالات کې خراب دي ټول صحیح بده به خبره ترې کو صادق شنواری خو موږ شلک سوا او خپل شان دی او اټم غانه دی او ټول مینوال د نن ډالې به مختار صاحب ته زیات تر ډالې به چړي خو کمنټ سم لا کړي خو خبره وکړه نو مختار صاحب ته نن خپل ډالې ته جی وا بور ورته غانه جی جی Thank you.
عمر شاوی چې ډېر ښه پروګرام دی ډېر مننه تانکی سو مچ دانیال خان وی چې تاسو لمبر په سکرین باندې نشو کې زموږ د سکرین لمبر دی 0314-9222-111 تاسو لایف کال کولی شئ تاسو په استاد تو کار شئ تاسو باندې لایف کال کوئ چې تاسو پوښتنې د ژوند یا د فن حوالے تاسو پوښتنې کولی شئ حضرتی طوفان وی چې خسته پروګرام دی ډېر مننه تانکی سو مچ شاه خان وی چې سلامونه په تاسو کړی دي وعلیکم السلام عادل اربانی وی چې ډېر خپل پروګرام دی ډېر مننه تانکی سو مچ اکبر خان ناس ته چې پروګرام ډېر زبردست دی acting is zabardast pasaro ko dere manana thank you so much singer noman fayaz vich dekh kole program de dere manana thank you so much wahib khanna se program ko chi program de zabardast dere manana thank you so much man shavi chi dekh kole kal dere manana thank you so much habibullah patas ban salamun rali wa alaikum salam adil khan vich chi ze tas tutul da salamun ko mahos program de zabardast te khosas live call number ta siozel bi biaw zam live call number de 0314-9222-111 de patas live call خاجی تاسو اوس پورې سونو ډرامې ټوټل کړی مارکیټ ته بار یاره شماري را سره نشته بیا مندازتن
دا پی ٹی وی نے مدرسہ لو ڈرامے شیوی دی خوب مشہور ڈرامے واغ ٹیم سرا جی او خیبر نہ میں شپگت شیوی دی پی میں خیبر ٹیلی ویژن لائف کالونو پروگراموں نم چلو لی دی او دین علاوہ بیا سی ڈی خو می ڈیر زیات کڑی دی ہا کم ڈرامے نہ کھ ڈیر زیات پیجن دے چ پہچان دے ڈرامے نہ جوڑ شو یار پہچان خو می چ کم ڈرامے نہ جوڑ شو نو غدا کہ خان ڈرامہ وا جی او اگے کہ چا خبر ا کریکٹر دا ویلن کریکٹر ہو جی او بدنام دا ڈرامے نو ہا اگے کہ زد کلی نہ راش دا خار نہ راش مو دا کلی نیو جینے بوزمو تختو می ولتے خرسو کریکٹر نم میں زمیر گل دے او کاروبار میں لگ بدل دے دا یو پنجرہ دا دل تستا مثال لکہ دے مرغے دے دل تا الوتے نشی خندل شی خوراک کول شی کٹول مر بدے وزر قینچی وی توس پہ تا گٹے او منگ بے خرو تیر زبردست ایکشن طرف تم شوق شتا نیو کنشتا یارا بس من خو دا خپل گانو سرم سی ٹک نشو کولے استاد صحیح اغه ندی زکه کړی دا دل سونه ټایم کول پکاره چره سل سونه ټایم به تاسو ور کوي روزانه سل خو جب له ورځ 12 غنټو کې نه چې 30 سم نه چې 6 غنټه هو کې شپږ غنټه صحیح دا ټایم دی شپږ غنټه رل سل کول आवाज پل ټیک کول دا ډیره خبره سندرغاله هغه مقام ته بیا رسیم او چې ټایم نه ور کې او ټایم پوری بیا ختم شي سر را پاسه سره گا سنگینګ دل درځي تاسو لا ولی ناراضی ہو کم گانا میں تلن ڈالے کہ کل شانتی ہوئے رہتا دزڑو پسر دے رات ایخی دی داغونا یارا لمبی مخی جی دا بدنا یارا دزڑو پسر دے رات ایخی دی داغونا یارا لمبی مخی جی دا بدنا یارا زڑم دردونا کوی دیر فریادونا کوی پدوار لا سمخ و خم ساد بل تو نا یارا لمبی مخی جی د بدن یارا ډیر زبردست ډیر خولې طریقې سره ویلا تاسو پخپل لکه تاسو هغه نو سمځل ک کوي ناسی وسره او جی ادا خو فن و لا غو دریاب دے دا چا سر ته نه دی رسول شاګردان مشته دی زمون یارا وشتاو شاګردان شته مو خپل لا شاګردان یو نشته بس صحیح او شته دا شاګردان شته سپی زاخیل نومیگی دا زاخیل استاز مسے دے او کمرگولا میڈم کتا سو پی جنے داغو مسے دے او دلاور دے او دا نم تپوس کیا چھتا سو پی جنے خیر موک دا خو مونگو نو گستانے گل کا نا بازی دیر خلق نو پی جنے جی جی صحیح نو دا ډیر جوړ خلک له سعودت بخپل م شاګردان ته لګیز د کول اکیډمی زمونږ په دغه کې نشته پکې پکې کې نشته لګدی لپاره اکیډمی زم کول او کول پکا دی ول د استادان موږ سره موجود شي لګډی را لکان به دا غوښ موږ اکټینګ طرف را شو غوي کې به هغه ټایلند نه وي او د سټیج نه لکان به دا غوړي چې نه کې به دا چې موږ سنگینګ طرف را شو ایت زونه نه لري معلوم نو اکیډمی والی سره تاسو سوای بخپل زو ته دا وې مې چې دلته کې پښتنو موږ ډیر بد نصیب وي چې موږ پښتنو کې پیداشیو پد یو خپل خوش نصیب چې پښتانه یو جی جی خو بد نصیب پدیو چې بیا پکې فنکاران دلته فن خوخ د ډرامو ګوري کیا با ته مازه کې با ملو چې مردا سړم بچی لري فن از مون خوخی کی فنکار خوخ نه دی فن خوخ دی صحیح دلته کې دایو کوالټی من وینو چې منګا خا بیا با اوس دی وخت سره من ډیر زیات بد چارو سره مخیو فنکاران چې زمونږ شو بز دی وخت په پیشاور کې بلکې په خیبر پختونخوا کې پوره ختمې دوهاله دی ختم شو صحیح هر سړی غټ نغټ سنگر دی په خپل پیسو غانه کوي نو به مخ کیږي
ندی بترکا میں پوری کئی کریکٹر دے بخپل ڈرامہ جوڑی بخپل پیسو مارکیٹ تبے ور کئی ختم بشی بل یوٹیوب چینل راغ لے پدی کینن سبا دا کور ار سڑیکٹر ددان تا موبائل نشی او شیرا لڑکی او غا ہٹ ما سلوی خال منڈ والا زما غا ارس زیرو شو نن یو عام سڑے را پاسیل تزان تا گڈ وٹ شیر وئی اغا میٹ صحیح صحیح مو سے لائف کال دے بدی بم خبرت کم کور جسو کہ ہیلو السلام علیکم علیکم سوبیا خان صاحب کا سنگین خان کا نغتی زبر میں ماتم سلام کوم علی شار خان ما بزدی جی تاس خپل پروگرام کی ہرگر پروگرام کے بس آئے بالکل بس تاس من وانام دے خواز خواز من مانر والے سوبیا خان زما ترا پخدیر داد قبول کی جی جی والے خاص کر دا سنگر ہم پرون دی زل والے دو سنگین خان چے دے دی ڈرامو دی شوگان او زڈیر اختر پدریم روز میں ابو زوبے کی والی بال گراؤنڈ کے شو رکھا شوگان راضی التا اکثر زن ادی گل پسٹیج چلو غاڑ موسی ولالم ناگی دز پسٹیج ویم جینے تو دو شگو کی نسے جینے تو دو شگو کی نسے چخپی سوزی خلب زر زر در کوي ڈاٹا پتی یاد زل کو والا زل پتار دے آ آ آ آ میں یاد شوا دزل پتار دے را لرا کا دزل پتار دے را لرا کا کہ مسافر شم نریم لا ب پتاڑو ما وا دے مسافر دی جڑی ذات خوشحالی کے پروگرام کے بنور سوائے بس پروگرام سوبیا خان تاسو ډیر خپل پروگرام دی بس مون سپورټ زمون دوه غانې د سره دی وخت کلی زم زم ما دی امر ته وکی زی جی زم زم کای د تا غانې ټیک تا صادق صاحب صادق شینواری سے ډیر مننه تھینک یو سو ما لګه شانتی یو غانه د زم زم کې خپل شانتی کمر ته یاد دی جی گانا بولتا ہوں گانا بولتا ان شاء پروگرام کے ڈالے کو تاسو پروگرام لذیذ خوند لے ڈیرے منے تھینک یو سو مچ فیس بک دا غار ڈیرے خو کمنٹ کر دری مر روزی رانے کی گورے خا بزوبی کی صحیح اور ڈیرے خو خمین وال تو کمنٹ نو کے تو ڈیرے زیادہ منے نا دوست منصور نا سے پروگرام گورے تو پروگرام سائن کے ڈیرے منے تھینک یو سو مچ عمر نا سے پروگرام گورے پروگرام ویڈیو زبردست تھینک یو سو مچ اور دس حاجی فقیر صاحب نا سے پروگرام گورے پروگرام سائن کے ڈیرے منے تھینک یو سو مچ اشفاق صاحب نا سے پروگرام گورے پروگرام سائن کے ڈیرے منے تھینک یو سو ملنگ باچا نا سے پروگرام کرو چھ پروگرام ڈیر زبردست ڈیر منا تھینک یو سو مچ جہانگیر جانی ناستے چھ پروگرام ڈیر زبردست گڈ ڈیر منا نا تھینک یو سو مچ دوست منکر ناستے پروگرام گورو چھ پروگرام ڈیر زبردست شوالی خان ناستے پتہ من سلام اللہ علیہ گلی وعلیکم سلام عارف خان ناستے سنگر اور وی نائس پروگرام ڈیر منا تھینک یو سو مچ سید ولی ناستے چھ پروگرام ڈیر زبردست اور ڈیر کھولے ڈیر منا تھینک یو سو مچ خدا گانے بزم ٹور مسافر تو زم سن پروگرام سن خلق ٹور دندر ڈالے جی بڑی بڑی خبر
خی کلا شکاری بسرو شوند خندیگی دبل پشان خوریگی عجب ساده گی سنگین جانان کے سلام اللہ نذیر محمد پروگرام دے اور جی سنگین جانان اغل تدخل کو سنگر ریسپانس ہے سو دبئی تے شوگان لالار شیخ خلق سنگر رویہ کی پی خبر اج کے سونو فرق شوگان کی د دی زینا ال تدخل ڈیر مینا کی جی او ال تبیا منگ د شو یو دغه جوړ کړي دی لکا ال تسو ټول خلق چکم د دی زینا تلی دی نو ډیر کم خلق دی چاغه پکم خپل روزگار او مالدار دی باقی ټوټلی مزدوران دی پک اپنیانو کی یو زے بل زے نو اخبار غوینو ګوري صحیح ٹیلی ویژن اگنی نگوری نو زمنگا پبلسٹی زمنگ سنگ گئی زی و میاش دوبے کی کون پکون پختون گورم ڈیرے ڈیرے تورزم و پوسٹر ہم چاپ کری 50,000 پوسٹر چاپ کو ار سڑی تا پوسٹر پلاس کر کوم چی جی پلان کی دے کی زمنگ شو دا صحیح نو اگی ٹول سرے مو بیا گپ شپم جوڑ شوی دے نو ز تقریبا 2006-07 نا دے خوا شکر دے اخترون خو میں تڑا لیل تے جی بیاد اخترون منس کی چکم یونی مشورہ شنو زیاد تر داد اللہ رحم دے بیاد دے
ما باندې بس دا یو غټ چې هلته څوکم شوکین پوکم د الله اول به سنګینی اخلي وروسته به بیا نور سره لکه بیا بات کې بیکټر نه اخلي هغه بیا زور ته مشورې مرکوم چې دا خدي دا خرسيږي دا نه خرسيږي سلوم رسول الله سره نه خدای دې چې هلته دا خلک شو تر اولم دا میو پبلسټیز ډیر خپل کوم نو خلک ما سره بیا تا او زمونږ ډیر خلک لاړ شي خپل مل سلمینا کول دا ډیره خبر لکه تم دغه ټایم مات وشو غانې خبرتي کړی دی کابل کې خان او اوسم پدی جشن نوروز کې مو جانگیر خان په جلال آباد کې شو کړی دو سوپر دو پرېټ موږ سره پښتنو ډیره مینا کړی دا جلال آباد ته تاسو راغلی دې زیاته مینا را سره کړی دا اوسه پورې زما غ مینا واغه زې خپل کېدو زین اوس فکر کې مې دا او بیا زمونږ خو احمد شاه بابا یو شعر را یاد شو هغه چې کله دا ټول دنیا پتک دلی پتک او کله دلی پتخ کې ناس نو الته یو شعر ډالې کړ احمد شاه بابا وای وي د دلی تخ ایروم چې را پیاچ جی د دلی تخ ایروم چې را پیاچ د خپل پختون خو د غره سرونه جی دې زبردست مو لایف کال دی ګور چې سوک دی هلو اسلام علیکم وعلیکم السلام څنګه څنګه خایمه شکر دې چې سوک ته کم دینا جی شکر دے پا پروگرام کرتا حال کر پا پروگرام کی بس سو آئے ہی پروگرام کو شورو دے بس مونگے جون دے جون دے اطرف ہوئے داتا اس مخام مخام اخ ناس تے خبر بسر کولی شئی اسلام علیکم وعلیکم سلام فلد سلد سالا والا خیر دختر پا پہلو روز بین انشاءاللہ اجمان کی زمون شو دو سار وقتی برا دیکھا اجمان کی را انشاءاللہ و دوے مبیا رسول خیمہ کے علین کے دا درے مار رسول خیمہ کے اختر دریم روز چې کومه دا بدو بي کېده او کاستم دا ځل لک چینج کړی د خمدي دار دین شوله به ضروری راځي زکه چې زوست زبې یو تپس درزم پبلسټی بکو په خپل غبر حال اوس نه مم د خبر کړی په پروګرام کې بنور سوای او وسویانو خو غره ته سلامونه وایي جی جی وعلیکم السلام زبردست اور ډیر خولې روان دي ډیر مننه ثانک یو سو مچ مستر افریدی پی ٹی آئی نه چې تاسو پروگرام ډیر زبردست اور ډیر خولې روان دي ډیر مننه ثانک یو سو مچ اور دسی اکبر خان نه چې تاسو کال نه لګي د کال ډیر زیات بیزی نه موږ ته کال تاسو ټرای کړو کال به لازمی لګي خان سلیم نه پروگرام کول پروگرام ستاینه کول ډیر مننه ثانک یو سو مچ وختي خان نه پروگرام کول چې پروگرام ستاینه کول ډیر مننه ثانک یو سو مچ thank you so much اقرار خان ناس پروگرام ګورو چې پروگرام ستاینه کړی ډیره مننه thank you so much ظهور خان ناس پروگرام ګورو د بالا ماړې خپل مرګلو سره ناس مو پروگرام ګورو پروگرام ستاینه کړی ډیره مننه thank you so much دانیال خان دانیال احمد ناس پروگرام ګورو او پروگرام ستاینه کړی او ډیره زبردست پروگرام دی واه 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 ستاینه مینوال ډیر زیات ناس مینوال ګورو پروگرام ستاینه ډېر زیات مننه خجی یو ډایلاګ را تخکل شان دوه وای چې کم ستاسو ډېر زیات خپل ځاني خوخي دا پروګرام کوم مونږ نه نو کلی خدا زه تنگ دي مونږ ته دا تن زه نشته صحیح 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 یو ته تخکل شان دی ډایلاګ چې تاسو خوخي خپل او چې هغه تاسو انجوای کړی په پروګرام دا کورس نه لګرسته نه مننه بس پرې زه خیر دی زه خیر دی حیات بک وای خبرې کو ان شاء الله صادق صاحب سره ملګری خبرې کو چې صادق صاحب تاسو پښتنه کولی شئ تاسو په خپل مې کمپیرینګ هم کوي هغه پښتنه کوي تاسو دماغ کې څه پښتنه وي صادق صاحب لکه
استادانم ته خول خپل ژوند مخو دا غټي خبره ده خلکا شاعری دې ستا په خپل کم خوخیږي چیرې دا ټکی مخو یرا شاعری خو زما نن سبا چې دا زړه دې سمره دې خوخیږي می او نیو می چا سره منه لګي مشره خپه دې نشي او عزیز لالا شاعری می خوخیږي عزیز منیروال منیروال ساحل سے دې مزغون دې بیغمه کړو او او ساحل سے شو باسی نہ سبزے شو سیل سے بوئی زڑ گئے چی روغ ددر دشی زڑ گئے نہ پاتی کی گئے اور سڑے چی بی جانا نشی سڑے نو اور رقی بس ملګری دي دوستان می دي چې څومره دی وخت کې ډایرکټران دي او فلم اکټران دي خپکیږي نه زه حقیقت وایم جی حقیقت دا دی چې نن سبا زمونږ فلم بس شراب اوس کا او ډزیو کا او سړیو له دا شین نه دی روزي فلم دې مخ کې بوزي او فلم دې رومانټیک دی فلم دې یو میسج ورکی خلکو ته چې بیا خیره کې دا شی پکار دی فلم نن سبا زمون خراب شوی دی فلم ډیلاکو نه بدل لازمی او ولې چې فلم کې ډیر کار نه کړی دی خو یو کال دې ګور چې سوک هلو السلام علیکم جی فلم دسی اخکلی شاند دیلاغ دتی یادی فلم وی مالا دسی زین کرانے دم دیر شما تا شیرون دیر یادی گی یو سن جوڑ کئی خفل زانی اس رکھ سن دیلاغم دا شیرے نکی کانا دیلاغ جوڑے شیرے نکوڑی بدر سے بیو دیلاغ رایا چی بدر دیب دخلے وقی یو دیر قابل ترین اور دیر سادہ مزاج خو والے تر سال د پختو ستوره واغه د بالکل داغه د مقابله سړی نشته او نه براشي او نو سپورشتا په دې وخت کې جانگیر د مقابله نشته واغه وخت د بدر د مقابله داسې حقیقت په مرګتیا می ټول سره جی خو دې وخت کې دغه شی د واغه وخت کې هغه جی هغه یو فلم کې مخامخ شو او ان تا د زل په پنر مزنجیرونو کې زبردست لگی دو لائف کال دے گنا سوک جی پروگرام کے بس آئے دوبارہ جی تاسو مته بدر صاحب خبرې کو چې بدر صاحب لګو کته شي لکه ډیر زیات موږ لپاره خدمات کړی لکه پښتو راجوندې کړی دا کلچر راجوندې کړی لکه هر ګډ ډریس په واچو کپڑے یا هر رنگي ایکټینګ بنا غوښته ده ګریبه کې دومره وا یو فلم کې شوټینګ هم کو نو اخیری کې دی په فلم کې لګي چې فلم کې لګي نو هغه ډایرکټر وی نسیم خان خو به کوي لکه بدر صاحب ته پټاخي و تړي دلته پټاخي تړي کنه دزو نو دی اوس راغی وی سګه یو دا پټاخي جیو تړتا تب دې ځکه لګي دزو کې نو دی وی چې نه کنه دا جامي بشليږي وی مونږ ته یو دا خو بشليږي نو دا زما خوخي دي
مونږ پری د خیر د نور بار نه نو دا زختر کې چمدار له نو شلوې و دومره ساده سره و دومره مینا خپل کلچر سره نو دا ډیر زبردست خبره او دین خلک ډیر زیات امپرس کې دا ډیر ښه خبره وي خجی صادق تاسو خپل چې یو استاد او کم استاد او غته تاسو کې ناشته تاسو به سر پروګرام دغه کول او سلسله تاسو کم کم شپږ غنټه یاد کې لکه شپږ غنټه زول او سنی لکان یا مونږ جن کې کو نو غي لک سنگ طرف ته خوشوک ډیر زیات وي خو لا غره کې توجه نه ور کوي په هک لاس لکه خبره کوي څوک چې سنگینګ کوي او هغه کوي باید چې رسلو کې جی په شپږ نی یو غنټه خو باید دوه کې نیمه غنټه خو کې دا आवाज رسل جی او رسل نه بغیر نه کې دیوال چک دی هغه ته بونیت دی به په دیوال خې دی کنه چې دیوال دې سندرغاړو کې کوم سندرغاړو یاره سندرغاړو کې خو مې د زړه نه روم بچا خبر ہو جی جی لگا اول بکل کلغم دا ٹپی دن مخ کی لمبے زرشاد وگمی کڑی او د د درې کیسټ راغلی دا ډېټ پلاپ شوی دا غیب سلورم کیسټ دا بیا هم دغه ټپی تر هم په دغه ټپو باندې ریم شام مارکیټ کې او دا ویل پهلا دا ټپی ویل شوی جی وګمی فلمو کې له دوه بخې سر شالوی ها دا پهلا غي دوه جوړه کړی صحیح او هټ بدی باندې شوی هټ په دیم شو هټ په هغه د سنگران په هټ شو بار ریم شام په دې هټ صحیح مو ته لایف کالم دی ګور چې څوک دی هلو السلام علیکم ہیلو کال کٹکی کی مسئلہ پیخی کی تاس دوبارہ میں ٹرائی ان کولے شیخ جی نو بدی باندې ہے ہٹ شو اگی وے دا ہٹ شو او دین علاوہ حق پم نہ پٹو پو پختو جب کی دا خیال آواز چ کمون د دې جواب نشتو نه بوشی او که په خسن درغاړو کوین د گلزار علم نه خسن درغاړي صحیح په چیل سره د گلزار علم تاری گانے دې جاتے ہو رہی هغه په داسې دور کې را پاسې چې وختو تاسو خوب واړو نه بوي ماشاءالله وا جی زمون په ملک کې ماشاءالله او سیاست ارس ختمو جی تور تیار و ارس ختمو او په کرا پاسې د ویلا واخلې بیا د انقلاب سره نشانونه ځان نوکری لاړه دنیا هر کړه دی فن د پاره نن دا غجن دا حالات ته پوسو کې څه شو د ملک نمبر دي سو ملک کې غږ نه کیږي دا ول اغه خلکو نن خو انقلاب غانه تم وې زم مې بلې مروچه ته کې هغه په دسي دور کې نه چاغه جواب نشتا منگل کا لار سڑی طبیعت کنور کو بمو سے کارا نوشی بے شاولی استاد نہ کبیل سڑے سڑے نشتا جی جی اگر روبا چم ما غوری او خیل سے بم ما غوری او گلزار کو پرے اگا خواس مر سرے کنا جی جی بس لگا در سڑی خپل اگا من غالم باچا سے بے خوخی گی اگا سون راشی دا اگا ډیر مینا ور سره کو صحیح دا ډیر دا خبره د لکه دونه مینا ساتلو او کم ټایم کې هغه غانه ویلې وا دې باندې من ریکارډینګ وکړ بیا یو دور دا سراغه چې پاغه ماشاءالله دور کې ډیر زیات لکه څنګه اوسم یو دور ته شو کړ کې جن حالات دماکي او په غوخ کې ما درته ټول عمر د ګلونو خار نو هغه صدا بهر موسیقي کړي چې هغه تاریخ نشي پټولې نه رکول شي چې شل کال بعد نو یو قدرتونو ربا اجمل بابا صحیح اجمل خټک بابا صحیح دغه ګوره د الله نه غي او دغه کړي دی شکوا غونتی دا او زه به مو کو استاد مونږ د پروګرام ګورو استاد شاولی هغه نه معذرت غواړم اغه مال مخکم پدې چې ته مونږ نه کې کنه او بس دا مشر دا خبر او کړ چې زړه نه وي چې تاسو خو واخلې زړه نو مال خو الله دې جی جی مونږ سره کا پاتې شي به خدا غانه بیا ډېر هټ شي وا د سند سپین شو ګو نام می جوړ کيو محل د ټول خرګي جهان ورته حیران حیران قتل ډالې کړه لکه د زنګ می پکې خور کو دسرو پاڑو دشاباب
ar gul me war tara wasto malyar me bulbul der zabardast order minawan de zat khon kha comment no minawan ra kade aur comment no ta minawan ke pata stol pata stol mandi da salam no ra di wale program de zabardast program bhi kha mauzu ta surani wale da gulam khatak naste program ko de qatar no ta salam no ke zabardast program de de man salam gulam khatak mal gare de aur janan dim zama salam ya gham ta ke de qatar kim di tol sare صحیح یاسر خلیل ناس پروگرام کو چ پروگرام ډیر زبردست ډیر مننه تھینک یو سو مچ امیر خان ناس چ پروگرام ډیر نائس ته ډیر زبردست روان ډیر مننه تھینک یو سو مچ احسان الله ناس پروگرام کو چ پروگرام ډیر زبردست خصوصا کال نه لیکن زمون کال به تاسو ته لګي خو پلیز تاسو کله کال کوي نو غریم د پیج आवाज بالکل سلو ساتي تاسو خبرې موږ سي طریقې سره هلو اسلام علیکم هلو اسلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبر کې وته کم زینا کامران خبر کوم ته جی کامران تخپل پروگرام کې هر کله په پروگرام کې بسو آئے کم ته چا غزل د باندې وره بس سردار علی ته ته یو خسته غزل وره صحیح تاسو څه کوي سنگینګ کوي څه کوي اکټینګ سره ډیر زیات شوق ته ایجوکیشن کوي کار روزګار څه کوي د دکان یا ټول ما جو کریانی خا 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 تاسو لګانی ویل پخپل درځي کلی کې وتا ټه وای وې زما اټه دا نه نه جا فون ته جی هغه ته ځو خا خا سنگینګ سره م شوق شته کنه دا څه سره غانو سره ویل سره م شوق شته کنه او کنه غانې غور کنه ما څه مې نه انت په موبایل لګولې یو ځوان ته خو بس تاسو پروګرام چالو نو زکه خا خا دو دی سنگل لگولی پہ یو ٹیم خود وگانی نے لگی جدید دو موبیل پلیت میرا رو لے نمبر کی خیدہ کرانا صحیح تا تو بگانے پروگرام کے ڈالے کو صحیح دا تا تا کو بڑیر خیال کو زکتا ہے میرا اس ماما گاونڈی ډیر مننه ټانکیو سو ماچ تا کال کول لپاره ډیر زیات مننه ټانکیو سو ماچ او زم چې تاسو یو خل شاندې غانه وره کومه غانه تاسو ډیر زیات خوخه دوه مینوالو مغه ډیر زیات خوخه شو کومه د سیو غانه تاسو او مینوال تاسو ته فیسبوک ته لازمي مرګ کیا به کوم ته لایف کال کوي زم ته لایف کال نمبر دی 0314 98 22 111 0314 98 22 111 دی باندې تاسو لایف کال کوي کتاب جن څه پښتنې د فن یا د جن حواله څه پښتنې کوي چې علاوه تاسو بالکل نور پښتنې دی بالکل نه کوي دا پښتنې دی کوي چې سونه ټایم تاسو ډی فیلډ کې راغتاسو نه تاسو ستونزې سمسایل ای بار کی ته پوسټ کولی شي او د سینور مینوالم ناس خو کمنټونه کې ټول مینوال ډیر زیات مننه خدا غانه زموږ ټول مینوال ته تاسو ډالې جی هغه ورته کړوینه ظالم نور دخل کوز مینا تخت مینا سرګی جنگ مینا کلی دا جینه
اوس په غاړه ګرځوینا سرګي څنګه وینا خپلې دا جینې سرګي څنګه وینا خپلې دا جینې زبردست او ویډیو خپل پروگرام نو ډیره مننه تانکی سو ماچ کم ان کم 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 ډرامي را روان دي خپل لپاره د دې حالې سره کی خبر اثر وکړي خپل لپاره مې یو کومېډي ډرامو شروع کړی دا بی آر ٹی باندې مې یو ډرامه جوړ کړی چې موږ حکومت په کیسه اعتراضات نه دي کړی خو یو کومېډیم ته جوړ کړی دا چې نن سبا ماشومان په ځین کې پراته دي بی آر ٹی جی پی جنیم نه خو دا بی آر ٹی څه شي هغه بیل هغه بیل سیدا خان چې وا دا بی آر ٹی بیل دا یو پرازی بدمارش دی وخت کې مدری ډرامي اختر ته وکړي صحیح او بس لګیو باقی دا یو استاد پروگرام شو پکی صحیح او بس بیا وایم نو سبا ډرامي تاسو وخت خبره کو یوټیوب دور دی ډرامو لکه دوم نه نشته مارکیټ کې اکټران ډرامي نشته عام اکټران ډرامي ډیر زیات دي او یوټیوب له هر سړی خپل ډرامي ورکې لکه عام کم اکټران ته ضرورت ته او کتو والن هغه کتو والا ډرامي بالکل نشته نشته جی هغه نشته ختم شو بس لکه اوس ما سو غواړی نو ما ته 4-5000 روپیا راکې هغه غی نشي سپورټ کولی داسې ما نه غټه ډسټ غواړی ته به ډېرې ورکوي نشي سپورټ کولی واپس نقدی کی نه نو بس دې وجه سره بس شوقیانې لکان په خپل ډرامه جوړي او هغه په یوټیوب باندې ورکوي او آرټسټان ټول فارغ دي او بیا بیا دا دریم ځل باندې مونږ وینا کو خپل موجود حکومت ته چې د آرټسټانو حق دې نه وي او کم کمیټي چې دغلته ناشته د آرټیسټ او پیجن یغی ته خپل حق ورکړي ورکړي شي دا ډېره خبره تاسو کا تاسو ملاو شوی و کنه یاره مونږ افغانانو جی او مونږ الله دې زمونږ مددگار شي صحیح او مونږ سره ویلی نه دوه سکړي دي صحیح خالي مونږ سره دې کار نه لري بل خپل دلته پراتی هم دلته دې فری دي صحیح او بل زما یو خاص دې مشرم ناس دې دا ډیر فلمونه ډرامي ډکی غیاغه کې از مونږ تبلې باجی پرتی دور ز ډیر سپک نظر کوي دم او سو سکنه دا یو هنر دې جی دا یو فن دې جی اپار سے کس منگو خرکاری منر دارا خرکاری اونر دارا صحیح کتا خرگاڑم چلے اغم بہ اونر بچلے صحیح جما دے چمر دوستاں دی ٹران دی ڈائریکٹران دی دوتے خواس کوم ریکویسٹ کوم ز ٹون نہ کشرم درو رے
دا ځان دا فن زنو کوم دا ډېر سندرغاړي دا 15000 سندرغاړي موډیشن هغه دی کنه جی جی دیکه زما بدنامی نه دینه ارې ټول کوم دا خو ما په لوري کنه خبره چې دوه هغه شی تبلې علاوه دمان امرا واست لا دم را کنه جی جی دا غل پاز زده ټول ته ریکوست کوم چې دا دینه ډرامو کې اور کینې دی فلمو کې اور کای چې دوه خپل غانې سره خپل ورته خطاب ورکړي لازمي معاشره ورکړي خو زه ساګه نشم کولای جی جی اوس مین خبر مونږ لږو یو واده ته لږ دا خبر را یا سرجی لاړو مونږ یو واده ته کنه اوس ما بلین شیپ کړی دی په دې ویډیو او مونږ سره موډیشن هم ټول بلین شیپ کړو هغه سو ویل یو هغه د میرا واستي کړه او سو چې مونږ په سٹیټ کې نه سو هغه خو جوړ لید هغه تبلیغ باجی غږی هغه سوچ کو وي استادانو تاسو ډم نه استي ما نه مونږ ډم نه او مونږ بل موډیشن یو کنه بس دا یو ریکوست دی ما دې خپل هغه ته او چې ستاسو د چینل لپاره صحیح صحیح اونه سي مونږ اوس مخکې خبرو کو تین شی خبره دوه ما ته خبر را یاد جی جی اگر روز بدغل ته جمعات کې مونږ کوو بس اوس مازیګر مونږ وځي کې مړې ته مخه مخ وړې غټ جمعات دی جی چې څنګه دا سلام وګرځې نو بیا دې ما خوا کې مې ویل نه استو ها را پاسې دوی چې سم د وزکی اپریشن مې کړې دي او دا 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 اسړې او تی لال شاه سپلوزه کې کې نه بعد درب کې زبر کې را پاسې د بارو اوس په سب کې هم مخ راتو کې ما ته ګور کړه بلې ملګری سره ته ګور معاشرے کی مور پلار کی مور پلا تھا نو شړون داخله کو لازمي تسپکو پلان په جمعات کم خلکو دي تسپکو د مور پلان په وجه د خاندان په وجه کدي اي سر ولا خپل کورون تر کوي هر شوب سر تعلق ساته سو لګتا سو سر کې نه تاسو سره خبره کې تاسو په خبر باندې پوه کړم تاسو په خپل ټکی کې په ګل په خانه ز موږ مشرانو ته په خلکو ما شومان را واستي چې دو سر کې نه د بیس د کې جی جی فنکارانو فنکارانو لپاره واستو بچي نو خخ خلکو هغه په خپل بچی را واسته فنکار دا وي دا چې سکه او د سر کې نه داسې کوا جی جی او من سبا فنکارانو نه خلق تختی چې وی ګوري ځان پټي ولی چې سب من خپلم ټیک نیو صحیح ساوام ټیک نه سم من ټیک نیو باز قانون من کې مشتا و یو ګوته جبل دني سلور ځان ته راوړي صحیح ځان بم ټیکو او دو تم خاص کو چې دوم ټیک شي صحیح اعظم مینوال ته یو خبر دوباره بیا کوم چې کله اوس خویان قریب روجر اروان در سلور ده بعد روجر اروان ده زمو پروګرامونه بم د سې ریګورل وی او دې پروګرامونه کې تاسو دا احتیاج لازمی کوي چې زمو کم پروګرام د جمعرات پر ورځ وی نو به اومده ټایم له شروع کې کړو نو به شروع کې سلور بجو پر زوم پروګرام دا پروګرام به بالکل روجر کې وی نو تاسو لازمی ته زیارت پر زیارت زمو پروګرام به اونیر تاسو لازمی دوباره بیا پیش کیږي نو پروگرام کې زمونږ نور پروگرامونه وي زمونږ ناتخوانان صاحبان برازي دي لبه تروجي حواله سه موږ ډېر خبرې تر کې کې ډېر خلک بده سه پروجي په اهمیت تروجي باندې لکه روجه بني سي تروجي مې اهمیت باندې نه پويږي چې روجه پکم شي زونه ماتي کې پکم جی نو دغه موږ خو مشران ناوار مفتیان برا واړو ديني پروگرام جی ديني پروگرام به وي زماتول مینوال ته دا ریکوست چې تاسو لازمی به زمونږ پروگرام ګورې کې زمونږ ديني مشران راضي اي سر موږ کینو سر موږ خبرې تر کې خو پکم ځکه چې خلک دی غرمه کې روزه نو مینوال دی مینوال بناس دی روزه کې با اخلک بناس دی نو زماتول مینوال ته ریکوست چې زمونږ به روزه کې پروګرام وی هر زیارت پر زمونږ پروګرام درو لواله سلور بجو پر زمونږ پروګرام نو تاسو پلیز زمونږ روزه کې پروګرامونه بګوره او پروګرامونه کې بخښه کمنټ روم د بخښه کالونه کوي خجی اخر کې تاسو سم میسج وی زمونږ مینوال ته تاسو نو میسج خو چا خبر غټی خلې کې مونږ واړه خلک مونږ سم میسج کو جی بیا هم دومره وایو چې خپلو کې مینه محبت ساتي یو بل سره د گاونډي یا خپل پردي مخه پکوي او فنکارانو سره مینه کوي کم خلک چې فن تر ازي دي ته خوش پېښل دا میسج چې دی فن ته مراد دی موږ خپل زندگی دي کې تباہ کړی سم جوړ نه کړا او مطلب دا دی بس جون د سلاړ تیر شو خدایم خوشاله او آباد ساتو روزي خو باندې سو کړ ان شاء الله ان شاء الله د دې د سل ان شاء الله د روزي حق له راست بدري خبره و زموږ مینوال سره کې چې کم نه مور پلار کم خلکو نه خفې نه خپل مور پلار د پخلا کی اغي صدیقي نه صدیق خپل روزي ماته کې لکه ډیر خلک موږ د سګور چې لکه نه مور پلار خفې ځان لنا سي ځان لنا سي نو ټول دا کوشش وکړي چې خپل کې پخلا شي اه لکه غټه خبره تار چې تاني اوسړې خپل نو سارو جن قبليږي تا ټول انسانيت خپل کړي تا خدای خپل کړي تا رسول خپل کړي دا پیغمبر خپل کړي دا تاسو سره روزیم باندې سم مونږ اول کار خو
مور او پلار دے کنا جی وی مور او پلار چ و د پیت مکی ته پملا ویش او راولی دا غ نشی پورا کول نشی پورا کوله نو زما ټول دا ریکوست چ خپل مور او پلار سره پخلا شي کچا نتا سو خفای غی معاف کی ول چ لري خوش پیور زرا روان دي نو دس نه چ تاسو روجی پاو جنو باندې تاسو الله تقبل نشی نو دا دا ټول زمو ملواز دا ریکوست تاسو باخره کیسه میسج ورک زمو ملواز تاسو میسج دا دی چې الله دې تاسو خوشاله ری مونږ ته وخت را کې ټیم عمر کې ټیم تا او تاسو د چینل ډیر مې را باندې تاسو دا څومره ټیم نه ټولو مهرباني موږ تم دومره وخت راکې او بس از ما دا غره چې څومره به خلکو بچی تعلیم دی پیو کی تعلیم ته بوزي کنه کار کار کې چا سم مجبوری تي ساغې کنه هغه په پته لګي جی جی او خوده دې خوشحالي راولي الله دې امن راولي بس دا غم دی ډیر مننه تانک یو سو مچ ادوان ډیر زیات مننه چې موږ پروگرام کې کینې سړي خو خبرې تاسو کې ټول مینوالو ډیر زیات مننه ته چا کال چې لګي دلی تاغیم ډیر زیات مننه چا کال نی لګي تاغینه موږ بخنه غواړو چې دا غو پکې پېښ شوی او چې موږ ته کمنټونه کوي ډیر زیات مننه نو مال بل پروگرام لګي اجازه تعالی پامان او اخر